شعر وایم ټیم نه خرابوم چې که شهرت غواړې نو شراب او میخانه یاده کا که شهرت غواړې نو شراب او میخانه یاده کا که واوا غواړې په الله پسې خبرې وکړه او دوه درې شعرونه نور هم چې مړه دا بعضې نیم انسان مې دا بعضې انسانان مې ښه د زړه نه خوښ وي شعر رانه هېرېږي د نیازک خان خبره ګوره چې څه چلې چې دې ته راورسېو بعض انسان مې د خپل مور او پلار په شانتې خوښ وي بعض انسان مې د کافره هم سیوا بدي شي بعض انسان مې د خپل مور او پلار په شانتې خوښ وي بعض انسان مې د کافره هم سیوا بدي شي په نیمه شپه کې د ناول زړه را یاد کړي راته مړې خپل ځان مې د کافره هم سیوا بدي شي په نیمه شپه کې د ناول زړه را یاد کړي راته مړې خپل ځان مې د کافره هم سیوا بدي شي چې غریب نه مني او لاس ورسره هم نه کوي داسې خانان مې د کافره هم سیوا بدي شي چې غریب نه مني او لاس ورسره هم نه کوي داسې خانان مې د کافره هم سیوا بدي شي او دا وچ په وچه چې په ما باندې تنقیدونه کوي دا شاعران مې د کافره هم سیوا بدي شي دا وچ په وچه چې په ما باندې تنقیدونه کوي دا شاعران مې د کافره هم سیوا بدي شي او دوه درې شعرونه نور هم چې اول تبلیغ ورته پکار دی که یې ونه مني پس د هغې نه کافران وجنه جنت ته به ځې اول تبلیغ ورته پکار دی که یې ونه مني پس د هغې نه کافران وجنه جنت ته به ځې چې خودکشي خدای حرامه کړه نو یې ظالمه دا تا ته چا ویلي چې ځان وجنه جنت ته به ځې چې خودکشي خدای حرامه کړه نو یې ظالمه دا تا ته چا ویلي چې ځان وجنه جنت ته به ځې دا قرآن نه دي ویلي دا چېرته شیطان ویلي چې په مکتب کې ماشومان وجنه جنت ته به ځې دا قرآن نه دي ویلي دا چېرته شیطان ویلي چې په مکتب کې ماشومان وجنه جنت ته به ځې او شعر دی پکې چې د هغې چغې او سورې له تا نه څنګه هېرې دی د یوې مور د زړه ارمان وجنه جنت ته به ځې د هغې چغې او سورې له تا نه څنګه هېرې دی د یوې مور د زړه ارمان وجنه جنت ته به ځې زه د جهاد خلاف نه یم خو یا امیر صاحب نو ته حکمونه د قرآن وجنه جنت ته به ځې زه د جهاد خلاف نه یم خو یا امیر صاحب نو ته حکمونه د قرآن وجنه جنت ته به ځې او بس مړه ښکاره پته یې دا دلته راشه که نه په پاکستان کې ضمیر خان وجنه جنت ته به ځې او دوه درې شعرونه نور هم چې سترګې او باڼه به درله څه یادوم زړه رانه په ډزو لګېدلی دی سترګې او باڼه به درله څه یادوم زړه رانه په ډزو لګېدلی دی یار مسافرۍ له پرون تللی دی یار مې په وریځو لګېدلی دی یار مسافرۍ له پرون تللی دی یار مې په وریځو لګېدلی دی دلته کې ټول ښځو ته نران شو د مړه اور په ښځو لګېدلی دی او نیازکه اوس فرمایش پکې چا وایي هغه به وایو شوګیرې منم په یادونو خو دې حد کړی دی زما د زړه په پرهرونو خو دې حد کړی دی د کاپر لور زه دې په یو دوه کې حیران پاتې کړم د کاپر لور په تصویرونو خو دې حد کړی دی د خدای کور دې څومره ښه دی خو څوک مونځ له نه ځي کنې باچا په جوماتونو خو دې حد کړی دی د خدای کور دی څومره ښه دی خو څوک مونځ له نه ځي کنې باچا په جوماتونو خو دې حد کړی دی اسلامه خدایا دا شعر به درته تا ته ډالۍ کړم چې خدایا دا سپینې سپینې ګوتې تور غمې د پاسه د یوې پېغلې په لاسونو خو دې زما خدایا د نامې نه دې قربان شمه خو زما په ټولو ارمانونو خو دې حد کړی دی پدار خیجي او شنه دي د خندانه پښتانه پدار خیجي او شنه دي د خندانه پښتانه یریږي نه د مرګ نه مسلمانه پښتانه پدار خیجي او شنه دي د خندانه پښتانه یریږي نه د مرګ نه مسلمانه پښتانه ته کوږ راخ کې کېږي او ته کوږ راورېږي ته کوږ راخ کې کېږي او ته کوږ راورېږي چا بیا چرته وجلي دي بارانه پښتانه ته کوږ راخ کې کېږي او ته کوږ راورېږي چا بیا چرته وجلي دي بارانه پښتانه چې ته یې راله رانه کړې زما پې پوخ یقین دی ابۍ دادا دې هم نه و جانانه پښتانه چې ته یې راله رانه کړې زما پې پوخ یقین دی ابۍ دادا دې هم نه و جانانه پښتانه او شعر دی پکې چې قمقله لیوني یې زه تپوس ته چا نه وکړه سر
قمقله لیونیه زه تپوس ته چا نه وکړه د رور واده له هم نه ځي د ځانه پښتانه قمقله لیونیه زه تپوس ته چا نه وکړه د رور واده له هم نه ځي د ځانه پښتانه که نر یې غیرتي مخامخ خو چرته راشه ظالمه تا خو تل ویشتې د شانه پښتانه شعر دی چې د یار ملګري په موبایل کې راړی دی خو زما نه جوړېږي چې زما د مینې دشمنان به رانه روغ نه ګرځي زما د مینې دشمنان به رانه روغ نه ګرځي دا ستا د کلي غمازان به رانه روغ نه ګرځي که د بل شي او واده شي او که هر څه شي خو که د بل شي که واده شي او که هر څه شي خو دا ستا د کلي رقیبان به رانه روغ او شعر دی سر شعر دی پکې چې غریبو اقرار صاحب چې د غریبو بچي بې ځایه وجني نه یې مني یاد یې ساتي چې دا خانان به رانه روغ چې د غریب بچي بې ځایه وجني نه یې مني یاد دې ساتي چې دا خانان به رانه روغ نه ګرځي او زما یاران خو په نسلونو کې ماران وختل زما یاران دي خو یاران به رانه روغ نه ګرځي او زه دا منمه چې زه یې پرېښودم ګناه مې څه وه زه دا منمه چې زه یې پرېښودم ګناه مې څه وه یاد دې ساتي ګورئ جانان به رانه روغ نه ګرځي او چاته یې وویل که یې مور هغه له ونه غوښتم زه پسې ځم زمیر خان ته هغه خو مې ډېر ویلی دی امیر صاحب خپل ځان چې ټوپک اخلمه په ګرانې راډزوامه ټوپک اخلمه په ګرانې راډزوامه کیسه ورانه شوه په ځانې راډزوامه یو ځای مخې له راغلله یارانو په رقیبه او په جانانې راډزوامه که یو ځای مخې له راغلله یارانو په رقیبه او په جانانې راډزوامه ای بل ها خلک یې مړه کړه تپوس نشته سر د دې بر کلي بخانې راډزوامه ای بل ها خلک یې مړه کړه تپوس نشته د دې بر کلي بخانې راډزوامه د غریبۍ په هر پیغور خلک ځانونه وجني بچې ساتي او په هر لور خلک ځانونه وجني خدایا دغه یو عذاب د پښتنو نه لر کا په یو ګډو زیغوندې کور خلک ځانونه وجني ستا سره خدایا دغه یو عذاب د پښتنو نه لر کا په یو ګډو زیغوندې کور خلک ځانونه وجني ستا سره کور کې د او ستا سره قدر نشته ستا په دې لور باندې په ترور خلک ځانونه وجني شعرونه روماني دي قاریان سویبان پکې ناست دي نو بخښنه غواړم ځکه چې نه لکه د قرآن خو کم سے کم ٹھیک ہے نا سر یا زما زړه وطنه یا زما زړه وطن هله زما ځان وطن یا زما ګل وطن یا زما جانان وطن څلور بچي الله راکړي خو ایمان مې دا دی که پتا سخته شوه نو دا درنه قربان وطن څلور بچي الله راکړي خو ایمان مې دا دی که پتا سخته شوه نو دا درنه قربان وطن ځکه مخکې مې نه ویل خو اوس یې ښه په جار وایم چې چپ چاپېره دې پراته دي غمازان وطن مخکې مې نه ویل خو اوس یې ښه په جار وایم چې چپ چاپېره دې پراته دي غمازان وطنه سر بخښنه غواړم مخکې مې نه ویل خو اوس یې ښه په جار وایم چې چپ چاپېره دې پراته دي غمازان وطنه یا زما زړه وطنه هله زما ځان وطنه یا زما ګل وطنه یا زما جانان وطن او د دې جنډې معنی د صد زه یې منم کنه قسم په خدای ما پې راوړی دی ایمان وطنه د دې جنډې معنی د صد زه یې منم کنه قسم په خدای ما پې راوړی دی ایمان وطنه زه چې پیدا شوم ماشوم مزه نه وم خبر ستا په سینه کې ماته شوی دی اذان وطنه ای زما زړه وطنه هله زما ځان وطنه ای زما ګل وطنه ای زما جانان وطنه هلکه که فرمایش ته چا یو غزل درته بل اور مکوه زور مکوه نه دی خزړه بار په نور مکوه نه دی خدا په هره سخته کې په کار راځي ټس ګورئ پر اور مکوه نه دی زلال شه د مور نه دی دعا واخله ځان له ځان له کور مکوه نه دی ښه مور زما خوښه د تی نه غواړې نو غم دی د انګور مکوه نه دی
یا مور زما خوخه د تی نه غواړې غم دې د انګور مه کوه نه دی خزړه لکه زما سره سلا کوه سر چغې مه وه شور مه کوه نه دی ښه مه اسکه ضمیره ګناهګار شوې په سور پرېږدوه سور مه کوه نه دی او تخه وکړه تخه وکړه هغه یو شعر چې یریږم نه د خوب او د تعبیر د فیصلې یریږمه د بر کلي د پیر د فیصلې که سیند که سمندر دی زه ورځه الله دې خیر کړي نو سړی به چېرته لاړ شي د تقدیر د فیصلې نه تخه وکړه سره د دې پنځو بچو دې غواړم دا څه ویل تښتېدلی دی ضمیر د فیصلې تخه وکړه سره د دې پنځو بچو دې غواړم تا څه ویل تښتېدلی دی ضمیر د فیصلې نه او زه ویم سر ستړی شوم ځکه په ګاډي میم په ملکړ کې انجن والی دی په خپله ونه وویل یدلې ونې د کور چناره سورې د درونکه زما یار درته کینینا هویتم مرور ګرځه که مې رضا کړي د ایندوې زوی ویما او یما درته ویل کابل ته مه ځه مڼې خوږې دي ما به هېره کړې میانا او یې لکه د مار یې منجله کړمه اشنا په سرو شونډو شپېلې راته وښینا او زما د زړه قرار راچا یما بس که په خلاصه بس یاد